د ملګرو ملتونو د کډوالو د ادارې یو ان ایس سی آر لخوا په بلوچستان کې د میشتو افغان میرمنو د هنر د راپورته کولو او نړۍ ته د ښکار کولو لپاره بیلابیل ګامونه پورته سوي دي، چې موخه یې نه یوازې افغان میرمنې په معاشي او اقتصادي توګه مضبوطه سي، بلکې دوی د ټولنې په پرمختیا کې خپل کردار هم ولوبوي. د دې مقصد لپاره د کوټې په غوث آباد کې مېوې یوه مرکز ته سترګې ورښکاره کړې، چیرې چې افغان میرمنو ته بیلابیل لاسي کارونه ورزده کیږي. په دې اړه نور حال د یو ان ایچ سی آر غړي عبدالله خان څه داسې راته بیان کړي. ټریننګ بیسیکلی په ټیلرینګ، آرټ اینڈ کرافٹ، آرٹ اینڈ کرافٹ اور قالین بافی په حوالہ ٹریننگز دي. دغه علاوه زموږ کمی انجونی سی دي د افغان مهاجرین انجونی څوک په کالج او اسکول کې تعلیم حاصلوي، دغه لپاره کمپیوٹر اور انگلش لٹریسی کلاسونه هم ستا. دغه علاوه دا ٹریننگ سی مکمل کی دا گرد شزی روزگار پا والا ډیر بهتری محسوس ای، اور دغه د پاره ډیر مواقع دی روزگار پا والا دوی خپل سامان په جوړی اور په بازار کې په اسانی خرڅی. په دې مرکز کې ډیر افغان انجونی او میرمنې د کار په زده کولو بوخت وي. پښ پښ میاس کې دی بیلابیل کارونه زده کوي. په دې اړه به غوړ سو وی وی زده کوونکی روبینه خان ته. زما چې دا سم مجبوری وو چې دا کارونه مې زده وکړل، هغه ټایم چې دا وو ما اسکول ویل اتم کلاس کې وم، موږ چې دا یو لس خورونه دي او یو ورور ده، او زما پلار چې دا هر ورځ کار کوي، هغه وخت چې وو زما پلار ویل چې زما توان نسته کې سس پرای وکړم، هغه خاطر ما خپل سوچ وکړل چې زه داسې کارونه وکړم، خپل فیسونه ورکړم او د کالی جوتی هغه شایان خپل واخلم. دا هغه خاطر زما مجبوری وو چې می دا کارون وکړل، ازم وکړل، دا کارون می شروع کړل. د افغان میرمنو د لاس جوړ شوی شان په مارکیټ کې پلورل یا خرڅول کیږي، چې ګټه و افغان میرمنو ته ورسیږي. په دې اړه به غوړ سو د شوزو د حقوقو د تحفظ لپاره کار کوونکي غیر دولتي تنظیم د اورت فاونډیشن وسانی احمد ته. ډیسپلی سنټر لرو په ملینیم مال کې، اور ال زموږ د دکان موجود دی چې د دوی جوړ شوی کم شان چې نه خرڅې دای سي د دوی په خوابانی په دای علاقې کې، هغه به موږ الته ایجدو او دوی ته دا موګه ورکو، دا سہولت ورکو چې دوی دغه خپل فائدہ واخی او رخصیان د خپل غا باقی هوست کمیونټی چې دغه کې د خرڅ کې دوی خپل جوړسي ویشان دي، دوی خپل په دې باندې پیسې غاری کړې دي، نو هغه شین چې دی بیا د دې ټوټل ګټه بیا موږ دوی ته ورکو. میرمن سانی احمد زیاته کړه چې تر څو شزي په مالی توګه با اختیار نه وي ګرځول سوی، تر هغه وخت پورې ټولنه د ترقی او پرمختیا په لور نسیر ونه دلای.